Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Qurani Majid adab bayan shu da Qurani Majid ta'rif wo shu fanni ta'rif wo kam che Qurani Majid ki wo bayan shu. وس بمنګه د قران مجید موضوع بیانو موضوع د قران مجید دا یو اهم سبق دی چې د قران مجید موضوع سره قران چا ته خطاب کوي قران د چا سره خبرې کوي د قران مجید موضوع باندې تفهیم القران کې مولانا مودودی رحمت الله علیه لیکلي دي چې د قران مجید موضوع د انسان انسان د قران موضوع ده سن انسان د قران موضوع ده یعنی قران مجید انسان جوړي انسان انسان د خطابونه کوي او د انسانيت تعمیر کوي د ټولو مخ کې د انسان عقیده برابر کی دا غین ورستو بیا دا تهذیب الاخلاق کوي اخلاق ول صفا کی او دریم نمبر کم چې بیکار بیکار صفات دي هغه تیوب بس دیو جنا د قران مجید په دې موضوعات باندې او په مزامین باندې چې کله موږ سوچ کوو نو باغې کوم دغه خبرې دي لکه شاول الله محدث دهلوی رحمت الله علیه هغه د اصول تفسیر او کوټه شان رساله لیکلې ده الفوز الكبير بنوانی الفوز الكبير فی اصول التفسیر په دغه فوز الكبير کې شاول الله رحمت الله علیه هغه د قران مجید چې کوم مزامین دي 15 قسمه مزامین دي 15 لکه او علوم د قران غیر له نوم ورکړی د علوم خمسه علوم خمسه مزامین خمسه او علوم خمسه وی قران کې علم الاحکام دی علم الاحکام احکام جمع د حکم دا الله خطاب کوي کم کم احکام پکې دي لکه فرض فرض الله حکم دی دویم واجب واجب هم یو حکم دی دریم نمبر مستحب مستحب حکم دی څلورم نمبر مباح فرض دته وی چې دا په قطعي دلیل باندې په یقیني دلیل باندې یو شی ثابت شي غیر فرض ویل کوم منز روجا حج زکات دا په یقیني او قطعي دلیل باندې ثابت شوی دی واجب هغه ته وی چې دا غي ثبوت په یو ځونی دلیل باندې شوی یعنی د قطعي دلیل نه لګ لاندې هغه ته واجب وای مستحب حکم دا دی چې هغه کار چې هغه کول باعث د ثوابي یعنی په کولو کې اجري او په نکولو کې ګنا نه نکولو کې ګنا نه او په کولو کې ثوابي لکه یو بل تقسیم د علما کوي کنه دا سنت وي دوه قسم لري ته سنن خدا وي او ته سنن زوائد وي سنن خدا او سنن زوائد سنن خدا دې ته وي چې نبی عليه الصلاه والسلام د عبادت په تور باندې کړی عبادت په تور باندې کړی سنن خدا وي او دویم نمبر ته ویلې کیږي سنن زوائد سنن زوائد دې ته وی چې نبی عليه الصلاه والسلام د عادت په تور باندې کړی دې کې لیک فرق وکاري چې کوم کارونه دا د عبادت په تور باندې شوی دي هغه ته سنن خداوي او کوم چې د عادت په تور باندې شوی دي د نبی عليه السلام اخلاق دي عادت دي هغه ته سنن زوائد وی لکه نبی عليه الصلاه والسلام کله ټوبه په سر کړی دا ټوبه ثبوت هم په حدیثو کې شته دین علاوه مشکات شریف کې حدیث دی چې نبی عليه الصلاه والسلام به وخت غړول او دومره تیل به ولور کړو چې کوم رومیان به د پاسه پروت او هغه رومیان به دومره غړ شیو کانه ثوب زیات لکه دا چې د تیل والا کپڑے په سر باندې راچولې دا دین ثابت دا شو رومیان په سر راچولې دي دم ثابت دي او دریم نمبر دا چې نبی عليه الصلاه والسلام پټکې په سر باندې تاو کړې دي ګوردا عادت د نبی له سکټو په دا کله رومیان نه کله پټکې دي دا عادت د نبی عليه الصلاه والسلام دي بل نبی عليه الصلاه والسلام مختلفو دا کوټونه واسکټونه شیروانیان استعمال کړی دی یو حدیث کراغلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابی وای موږ نبی علیہ السلام ته ولاړو او د سې کو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې واسکټ د نستون ډیر زه تنګ زیق الکمن یعنی د سې واسکټ او شیروانی هم استعمال کړی دا چې دا غی نستون تنګ دی د سې استعمال کړی چې کولاو دی دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عادت دی نو دا سنن خدا او دا سنن زوائد دي سنن زوائد ته ویل کیږي مستحبات دا مستحب دي اصل کې نه کدا دي کول اجر به ډیر زیات دي کنه دي کول ګناه به نشتا یعنی یو سړی ټوپی بسرای او بل سړی رومیال بسرای
نو دوانه جایز دي سنه دي چې په یو کې ثواب ډېر دی بلکې کم دی نه چې ګېر ثواب پکې شته او بیل دې پټکې دې ټوپې دا د صحابه کرامو د نبی عليه السلام عام معمول دا چې هغه سر پټاو عام طریقې دا و د نبی عليه السلام چې پټکې به بسرو ولا او بیل به بسرو من خپل تقسیم کړی دی چې موږ اکثر پټکې نمون سره خاص کړی بعضي خلک دي چې ځان سم عرب کې واقع ده پټکې خودلې چې هغه کلمو سمخ کې شنو پټکې بسر باندې کې دا طریقې د نبی عليه السلام نه ده ثابتو چې خاص د موږ لپاره ده نبی علیہ السلام عام خلاف کې پټکی وهلې دي په دې مکه په مخه باندې پټکی ثابت دی جمعې دورې ثابت دی د مونږ لپاره خاص بلکې د علماوي کنا چې د دې مستحبات او داسې التزام کول دا بدعت جوړیږي بیا دا په دین کې نوې طریقه جوړیږي چې مستحب کار د دومره التزام یو کې چې هغه نه ثابت وتا په زور باندې بزان نه لازم کو نو بدعت ته خبره کله بیا ورسیږي دا ترې پښولا یا عام طور باندې په دې جماعتونو کې ټوپې پرتې دي تاسو خیالي جماعتونو کې د پلاستیک ټوپې یا ټوپې خلکو خودلې نو بعض علما کرام د دې نه دي قائل چې دا طریقه ټیک نه ده چې عام طور باندې سرتور ګرځي او مونږ ته بیا ټوپې بسرې مونږ ته بعض علما یې بدګني اوس علما وایي چې مونږ سره کې د عاجزۍ شې ده او په عاجزۍ باندې په کار دي نه مونږ نه ټوپې به کې بسر شنو عاجزۍ به ډېره زیاتره نو خبره ده دا خبره زمونږ په خدا چې مونږ سره ټوپې بسر کې زکه چې دا یو قسم ادب دی احترام دی هنور د نبی علی السلام او د اصحابو د صحابه کرامو عمل دا و چې هغه په ټوپې رومیال پټکې په سرو او سروې پټ ساتو نو دا سنن خدا او د مستحبات او خبره پکې وشوله نو دا د علم الاحکام شاولی الله علم الاحکام نو په علم الاحکام کې سری بڑی عقیده ثابتېږي عمل پکې ثابتېږي حکم پکې ثابت شي دویم نمبر په دې قران مجید کې علم الجدال او علم المخاصمه علم الجدال علم الجدل علم المخاصمه د جګړو علم د جګړو علم څه دی د جګړو علم قران مجید کې اوسو پرقي سوال لدی ذکر پکې راغلی دی لکه د يهودو ذکر قران کې شته د عیسایانو ذکر قران کې شته د مشرکانو ذکر قران کې دی او د منافقینو د سلور پرقي سوال الله شاول الله رحمت الله علیه حضور کبیر کې ذکر کړی دی چې د دې خلکو سب په مناسب طریقه باندې بحث مباحثه کول مناظره کول مباحثه کول دې ته علم الجدل او علم الجدال ویل کیږي دا بسړه کوي بحث بسړه کوي مباحثه به کوي د دې لپاره چې دا وي دلایل ووري نو باغې بزان کوی کی او استاد د دلیل مو متاثر شي هغه به ایمان راوړي دا علم الجدال قران مجید کې موجود دی دریم نمبر په قران مجید کې علم التذکیر بعلاء الله علم التذکیر بعلاء الله دا څه علم دی چې دا الله په نعمتونو باندې خلقو ته نصيحت کوي باغې باندې قران کې داسې مزامین شته چې داغه په وجه باندې نصيحت سره واخلي خوشاله شي لکه پرون موږ یو حدیث ویلو چې یو باندې چې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم ابن کثیر دا آیت ذکر کړی د سورت الدهر باندې تشریح کې دا واقع ذکر کړی دا باندې چې راغلی یا رسول الله وی دا چې کوم قران وې نو په دې کې سدي نبی صلی الله علیه وسلم په دې کې سورت الدهر دی نو سورۃ الدهر او نبی علیہ السلام شروع کړو په دې کې خود جنت ذکر دی او د خپل خپل نعمتونو ذکر دی په کې اذا رایت ثم رایت ها دا ملکن کبیر او د خپل خپل نعمتونو دی په دې ټیم کې دا باندې چې وای ناستو او دا کله چې نبی علیہ السلام یو آیت وي د جنت دا خوشحالي په ذکر کې د سله بوچت شي بیا چې بلول شي بیا او چت شي لکه کله سړی د سره خوشحالي خبر او چتی کې پاسيږي دا دومره په خوشحالي کراغه چې ساته وخت الله نبی علیہ السلام وی د دې سړی د جنت سره دومره مين راغله چې هغه سای جنت ته وال ودل بالکل وال ودل دا علم التذکیر به الا الله وی در دعوت مستقل شعبه ده په دې طریقه به سړی دعوت ورکی چې فضایل به بیان نه نرمی نرمی خبرې به کوي د دې لپاره چې دا سړی راغب شي دین ته دا سه فضایل به بیان نه دا سه د جنت او د جنت تذکيري به کوي د دې لپاره چې دا سړی راغب شي د دین ته تیار شي د علم الاحکام ته علم الجدال ته تیار شي دا دریم نمبر شو او څلورم نمبر ده علم التذکیر به ایام الله علم التذکیر بایام الله الله ویګر وذکرهم بایام الله طول عمر باندې نرم خبرې نه کې بلکې کله کله وسکه ترغیب او کله ترهیب ترهیب معنی يرول يرول به همدا سکه چې لکه سورۃ هود سورۃ نوح علیہ السلام په دې کې د ترهیب خبرې دي د مختلفو قومونو د هلاکت خبرې په دې کې راغلي دي نو دا علم التذکیر بایام الله ده چې د څه به هم کو چې دا الله تعالی هغه وقایع دا عذابونو تذکرې وکړو چې په عادیانو دا عذاب راغلو او سمودیانو دا عذاب راغلو او قومینو دا عذاب راغلو او قومینو دا عذاب راغلو دې ته علم التذکیر به ایام الله وي او پنځم نمبر څه دی علم التذکیر بالموت وبما بعده علم التذکیر بالموت وبما بعده یعنی
مرگ او د مرگ نو وروسته چې کوم حالات روان دي، د محشر خبره ده پکې، د قبر خبره ده پکې، د پولیسو رات خبره ده پکې، د میزان خبره ده پکې، نو علم التذکیر بالموت او بما بعد، د مرگ او د مرگ نه بعد د حالات تذکیره کول، دا د قران مجید دا پنځه علوم دي. دې پنځه علوم مقصد څه دی؟ دې پنځه علوم دا مقصد دی چې په دې د انسان اصلاح وشي، عقیده برابر شي، د الله نه ویریږي، عمل ته تیار شي، صحیح اخلاق زده کی، د غلط اخلاقو نه ځان بچ کی، دا علم التذکیر بایام الله او مختلف علوم شو. او د قران مجید موجوده انسان یو ټکی به کوم زیاته و، انسان مکلف، مکلف اصطلاح به پیژنې من حیث التکلیف و څه مونږ وایو مکلف معنا ذمہ وار، هغه انسان چې هغه ذمہ وار انسان دی. ذمہ وار انسان کلی ذمہ وار انسان د بلوغ نه بعد ذمہ وار کیږي، د بلوغ پورې د انسان ذمہ وار نه دی، د بلوغ پورې د اعمال لیکل کیږي. اون نیک اعمال د مور پلار په کاته کې غورځيږي، ځکه ګور ته نیغه لار خین او غنی غلار یې الله تعالی ول اجر ورکړي، او بد اعمال یې هغه معاف کیږي. کله چې بلوغ ته ورسیږي، د اعمال نامه شروع شي، اللي کلمه کل شروع شي، حساب کتاب شروع شي، دا ذمہ وار دی. نو انسانان او پیریان د ذمہ وار دي. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، دې آیت ته دا معلومه شوه چې مکلف او ذمہ وار خلق انسانان دي او پیریان دي. او بیا داسې عمر ته پکې ورسیږي، په دې ابن کثیر کې روایت دا موجود دی چې دا انسان بیا کله بلوغ ته ورسیږي، نو د بلوغ نه وروسته بیا انتها د قوت ته ورسیږي، بیا یو داسې زمانه پیرا شي واپس ورو کمیږي، بیا قوتونه کمیږي، ویښته سپین شي، ګیرې ویښته د سر ویښته قوتونو کې کمزوري راشي، هډوکي کمزوري شي، غوښه په ختمېدو شي، وینه په کمېدو شي، واپس دا راځي، راځي کمزوري شي، داسې حتی ورسیږي کیلا یعلم بعد علم شیئا، داسې وخت ورسیږي چې مخکې ښه پوهېدو اوس نه پوهېږي. دې حتی ورسېدو دغه وخت چې ورسېدو لکه حدیث کې راځي 90 سال ته ورسېږي. 90 سال ته اوس دې 90 سال ته کله انسان ورسېږي؟ اسمان کې پرشتې د طبيعت دوه نمونه وي، امین الله او اسیر الله. امین الله معنا دا الله امین دی، دا معتمد دی، او اسیر الله دا الله جلی دی دا په دنیا کې. نو په دغه وخت کې د بیا نیک اعمال او بد اعمال نه لیکل کېږي، ځکه چې دا اوس په دغه ټیم کې نه پوهېږي. الله وایي چې لا یعلم بعد علم شیء، نه پوهېږي. نو په دې مېز کې دا کومه زمانه چې دا د تکلیف زمانه وي، دا د ذمہ واري زمانه ده. انسان مکلف دا د قرآن موضوع ده.